دیو کی په مردان کې د مردان پورت سپورتس کمپلیکس مخې ته ولاړ یم چې عمران خان کومه وعده کړې وه چې زه به حکومت کې راشم زه به مختلف قسمه سپورتس ګراؤنډ جوړوم اسټیټ آف دا آرټ نو په دې سلسله کې به تاسو ته به موږ معلومات درکړو عمران خان دا ویلي چې موږ به دومره بجلی پیدا کړو چې نه صرف د کے پی کے ضرورت به پوره کړو بلکې د پوره پاکستان ضرورت به پوره کړو نو اگر چا په بجلی په مت کې څه خاص تبدیلی نه ده راغلی خو په گراؤنڈ باندې چې کم دی مختلف کارونه کړی دي که د هغې ذکر موږ ونه کړو نو دا به هم چې کم دی نو زیاتی او چې کله هم زه د ایجوکیشن منسٹر محمد عاطف خان سره ملاو شم دینه به دا تپو ضرور کوم چې تاسو په ایجوکیشن کې چینجز راوستل خو دا چونکې دا منسٹرین تاسو سره ده نو په انرژي کې تاسو تر اوسه پورې څه وکړل او آیا د عمران خان هغه وعده به پوره شي او کنه چیرمین مردان بورډ دا راته وایي چې دا کوم سپورټس کمپلیکس دی نو دا ولی یونیک دی کې داسې څه خاص خبره ده چې ګنې هغه مخکې نشته دی او یا دا په پاکستان کې څه ناشنا چیز دی او کنه خو کاري چې یو ساده غونډې ګراؤنډ دی نو دې کې داسې څه څیزونه دي آؤٹ ڈور نے علاوہ خاص کر انڈور ایکٹیویٹیز طرح شروع پتہ کہ 30,000 اسکوائر فٹ تدے صرف انڈور پلینگ ایریا رہا ہاں جی اور ٹوٹل کورڈ ایریا دے 50,000 اسکوائر فیٹ تک ہاں جی پتہ کے حساب سے رب کا دعوی چھ یو یونیک پتہ ہم دے چھ دور پلینگ ایریا پر ٹول پاکستان کے پر یو جب میں زیر کے رشتہ بند دے چھ کم کورڈ دے برا نا آگا تا محمود کا پلین رازی دے دا چھت چکم دے دام دیو یو یونیک محمود کپ نیچے دن آغا دوبئی کے دن آغا دن آغا امپورٹ کی التا نا پتہ راز پتہ سی نو پتہ کے بنیاد مانے ہوں گا دغی تم وائی بل دے دا چا کم فلورنگ دے دا میپل لیف دے دا وم دا فارن نرازی دے کینیڈا نرازی نو دا اگر میٹیریل نا علاوہ کم گا دے دے پلینگ ایریا تو گورو اور دے دے سٹرکچر تو گورو اور دے دے شیپ تو گورو پتہ کے بنیاد مانے ہوں گا چھے دا یونیک پروجیکٹ تھی دا پر پاکستان درا تو ہے چھ لوب خو چھ کم دینو تعلیم سره سره چھ کم دی لوب ضروری دی خو آیا پا د لوب پ میدانینو باندے دوم رغت خرچہ کول دی کہ سو لوجک دے تاسو خو چون کی پی ایچ ڈی م کرے دا یا اسپیشلی ایجوکیشن کی نو دی کہ سو دا سے خاص خبر ہے چھ گنی تاسو پدی تو دوم ر یو غٹ د غور کڑے دے پروجیکٹ کا فرس کم گو گورو د تعلیمی سم رزم پالیسی چھ دی کی پ اوی کے د کو کریکولر ایکٹیویٹی دا پارے او اہم رول لے کو کریکولر ایکٹیویٹی کو وی نو زمگا دا معشوم پرسنالٹی پٹولر کی بدقسمت نم کو کریکولر ایکٹیویٹیز تا بالکل اڑو دھیان نہ دے ور کرے نو آغا زما پا خیال چے دس زمگا چے کم دا ایجوکیشن پالیسی دا پالیسی دے حس دا آغی آغا دے پالیسی زکی نیم یو جز چے دین آغا با مکمل شی زکا چے بدقسمت نم زم تا با معشوم دا فیس پا مت کے دا سپورٹس فیس ام تراکو خمگا ایز اے بورڈ چیئرمین زداویم چیئرمگا کم از کم معشوم تا آغا فیسیلیٹیز واپس نہیں دی ور کری نو هغه بچی د پاره چې کم ماته به د سپورتس په مت کې پیسې راکولې کم فیس به راکو هغه پیسې چې کم دی هغه موږ یوټیلایز کړې هغه په استعمال کې رااله او دا ماشوم ته چې کم دی دغه فیسیلیټیز موږ په دې ډور سټپ باندې ورکو نه صرف په مردان کې نه صرف د دې درې زندو د پاره بلکې د صوبې د پاره بلکې ټول پاکستان د پاره موږ به دا فیسیلیټیز ورکو ځکه چې پدې کې زم سر چې څونه پلانګ ایریا دي کې د هاستل فیسیلیټیز نه وا د پاکستان د هر ګټ نه بچي راځي نو دې کې هغه هاستل فیسیلیټیز زم چې کوم دي هغه ټول اویلیبل دي او ماشوم ته بچي کوم دي کا هغه مسله باندې وی چې را دی بیا د دوه سه دوه هغه مسله دي دلته تم د هاستل فیسیلیټیز هم پروواید خاجي دا ما اوریدلې چې دلته کې د کرکټ کم تاسو میدان جوړ کړی دی د لوبو میدان نو د هغه څه خاص قسم ته خورا تاسو را غوښته دا یا دغه خاص خاصیت څه دی او زم سره آوټ ډور اکټیویټی کې دا یو گراوند دی چې په دې کې د کرکټ گراوند دی هغه د آوټ ډور اکټیویټی د پاره کې دی باقي کې دا غو کم پچ کم دی دا غو سپیشلټی دا چې دا موږ د دې را د نندیپور چې کم دا انټرنیشنل گیمونو د پاره کم پچ جوړي هغه پچ په دې کې جوړ کړی دی او د نندیپور نه د پاره دا میټیریل چې هغه راغلی دی بلکې د دې نه علاوه چې کم د پچ جوړولو کم ایکسپورټس دي اغم دے تر ملتان چې کوم گراوند دے کرکټ گراوند دے آ کا سائن شپ دی اغه دے دغه په نگرانه کې چې کوم دے دا گراوند جوړ شوی کوم د دې دا وینا مطابق د پاکستان لومبنی او د ټولو نه غټ چې کوم نه پلینګ ایریا دا او کورډ ایریا دا او دې کې مختلف قسم تا لیبریټریز دي دې کې افیسز دي او د دې نه علاوه دا هم دا یو غیر مصدقه اطلاع مطابق چې دا د پاکستان خدای دا ویل چې د پاکستان د ټولو نه غټ جمنیزیم دی او د دې نه علاوه د ایشیا هم چې کوم دی نو هغه د غیر مصدقه اطلاعاتو مطابق دا د ټولو نه غټ کورډ جمنیزیم دی.